Subscribe Mufti Ghulam Nabi. أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا إن لك في النهار سبحا طويلا واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا سورة المزمل کی ترغیب قرآن مجید تا لستلو دو قرآن مجید تا اول کی خطاب جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تا اے آغا سوکو چی آغا تا ذمواری دا بیان دا قرآن حوالہ دا پاسا اللہ رب العزت تا ادرے گا و قرآن اوایا نیمہ اشپا ادرے گا یا دریم ایسا یا یویسا خوب کو دویسا اللہ رب العزت تا ادرے گا اس پا دی قیام اللیل کی مقصود لستل قرآن اللہ رب العزت فرمائی ورتل القرآن ترتیلا ورتل القرآن اولولا قرآن ترتیلا پواضح ویل سرام یا ورتل القرآن ترتیلا واضح وای قرآن پواضح ویل سرام معالم التنزیل کی امام بغوی رحمہ اللہ ذکر کئی وَرَتِّلِ الْقُرْآنَ تَرْتِيلًا اے بَيِّنْهُ بَيَانًا وَاضِحًا بیان کو قرآن دو قرآن پا بیان واضح سرا قرآن وائن پا واضح ویلو سر وایا او نورم مفسرین معنی کڑی چی دا ترتیل معنی صدا نور مفسرین معنی کړي چې ورتل القرآن ترتیلا ورتل القرآن یعنی لا تعجل بقراءة القرآن بل اقرأه في محل وبيان مع تدبر المعاني وای قرآن یعنی لا تعجل بالقرآن تلوار بقراءة القرآن تلوار مکوا په ویلو د قرآن چې کله قرآن وای تلاوت کې نو ډیر زر زر موایا تلوار پی مکوا بلکہ پا دمے دمے سروایا مع تدبر المعانی سنگا سرد تدبر د معانیونا چی تو قرآن وائی نو دا سوچ کوا چی اللہ رب العزت ماتا دی آیت کی ماتا اللہ رب العزت سوئی ماتا اللہ رب العزت د سکولو حکم کڑے دے کنا دسنا اللہ رب العزت پدی آیت کی منع کرم کنا پدی کی ماتا اللہ رب العزت تو واعظ و نصیحت کی کنا ماتا اللہ رب العزت دیو بول قوم واقع نقل کی چی آغا قوم دیو عمل دو وجنا حلاک شویو نو ماو تا توی چی دا عمل انکی ورنتبم حلاک شی دا سمکوا قرآن کی خدا گئی نو پیکر سوچ پیکر کول خدا علکی گی چې کله انسان په معنی د قرآن په مقصد د قرآن پوهیږي نو معنی د قرآن او مقصد د قرآن دا لازم دي او دا په حق د قرآن کې دي حقوق د قرآن کې چې کله الفاظ د شو نو بیا به انسان په دې پسې معنی د قرآن زده کوي چې سوچ فکر کوي چې ما ته الله رب العزت سوئی ځکه به دې هونه کېږي چې د الله کتاب د ایمان مې راوړی خبره د لوی خبره ده ډېر لوی خبره ده خو د دې سره اس دا با انسان وی چی ما تا اللہ پا دے خپل کلام کی سو ویلی دی کم خبر ما تا کڑی دا نو دا غید پار ورتل القرآن ترتیلا قرآن وایا پا ترتیلا واضح ویلو سرا تدبر پا معنیو کی کوا پا معنیو کی تدبر کوا دارنگی
امام مجاہد رحمہ اللہ ذکر کئی وی احب الناس فی القراءۃ الی اللہ اعقلهم عنہ، اللہ رب العزت تا پلستن کو دو قرآن کی دیر محبوب و اغلستن کی دو قرآن دی چاگئی پوئیگی پا قرآن مجید بانے پا قرآن مانے پوئے لری یعنی معنی از دکڑی نو اللہ رب العزت دا ویون کے دیر زیاد محبوب دے ولی دے پوئے دے چی ما تا اللہ پا دے ذائقے سوئی دا مسلمانانو لا منگو تاسو لا یو پکر پکار دے چی منگو تاسو دا قرآن مجید دا زدکڑنا غافل یو، منگو تاسو زدکڑ صرف دے توایو چی الپاس زدکڑ شکر دے بچی می ختم کو دا قرآن بس خبر ختم شو دا سی ندا، بلکہ ختم دا قرآن چی دے پا دے ندا بلکہ ختم دا قرآن بنا بلکہ زندگی با پا دے بانے ختمے، صرف پا ختم دا قرآن نہیں کی گی بلکہ دا زندگی با پا قرآن بانے ختمونو علو کی گی. ذکر دا زمانگو استاسو دا زندگی دا تیرولو اللہ رب العزت دا غیر پارا یو قانون را لے گلے دے، چی منگو تاسو پویوشی چی منگ تا اللہ پا دیزائی کس سوئی دا بالا کی گی چی منگو تاسو پا درسونو دا قرآن مجید کی کینو، چی کم زائی کی درسونو دا قرآن مجید کی گی چی پائے کی منگو تاسو کینو، دا دا کار والا خلقو کار دے، دا دا ازگارو خلقو کار نہ دے، دا کار والا خلق با دے قرآن تا توجہ کئی، دا دا ازگارو خلقو کار نہ دے چی ازگارے گمانو بیا با قرآن زدکو او کو ازگار شم نزدہ بکڑم او کو ازگار نشم بس پریدا یو زیادی نہ زیادی خبر نہ دا، زیادی کار ازگار خلق کئی، اضافی کار ازگار خلق کئی. قرآن کا چرتا زیادی شے وینو منگو ایک ازگار شیو بیا ممکر دا زیادی شے دینا نو، دا زمونگو استاسو دا زندگی دا تیرولو طریقہ دا اللہ منتویلی دا نو دا کار والا خلقو کار دے چی سوک کار والا دے نو آغا با قرآن تا توجہ کئی، آغا با دا قرآن سرزان جوڑی او ازگار آغا خو زیادی والا خلق چی او سڑے ازگار دے دا کار بکم نو خلق اضافی کار چی او کار مقصد نہیں نو ایک ازگار شم دا با حکم زکا مقصد ہی نگنی سوک یو کار مقصد گنی نو آغا دا کار والا کسی او آغا خپل مقصد گنی نو خپل کار و تفریدی مخ کی رستو کی ہو آگے لتوجہ ورکنو. قرآن دا زمونگا استاسو دا زندگی دا تیرولو اللہ رب العزت اصول را لی گلی دی مونگا استاس تی پدے کی خبری کڑی دا با کوئی دا با نکوئی دا کار دے دل با ٹیم ورکل غواڑی. دارنگی علامہ ابو بکر بن طاہر رحمہ اللہ ذکر کئی وی تدبر فی لطائف خطابہی ورتل القرآن ترتیلا، وایا قرآن پا مزا مزا ویلو سرا پا مزا وایا قرآن پا مزا مزا ویلو سرا یعنی سا مطلب تدبر فی لطائف خطابہی سوچ پی کرو کا پاغ خواندورو خطابونو دو دے کے خواندورو خطابونو کی چی اللہ رب العزت مومنہ تا تا پا کمو طریقو سر خطاب کئی. خطاب ذکر عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ ذکر کئی چکل یا ایوہ الذین آمنو پا قرآن کے راشنو دا لطائف دا خطاب نہ دے دا یو خوک خطاب دے اتا تو اے مومنہ نغاو رکھنا چی صدتو یا اللہ سند من کئی او کنا دا صد کول حکم دا تکی نو تدبر فی لطائف خطابہی وطالب نفسک بالقیام باحکامہی. دارنگی خپل ځان معنی لازم کا دا قرآن احکام منل چی ما تا دا اللہ کتاب کی سوئے لے شو نو زبا چی دے نو پا دے دا پا ځان لازموم زکا دا اللہ خبر دا ما تا چی دا ہوگا نو طالب نفسک بالقیام باحکامہی وقلبکا بفهم معانیہی او زردی مشغولکا پا پویدلو دا معنیو دا قرآن باندے وقلبکا بفهم معانیہی وسرکا بالاقبال علیہی او خپل سر چی دے خپل پٹ چی دے یعنی کم یو ظاہر دے انسان دے یو باطن دے انسان دے نو باطن نا قرآن تا متوجہ صرف ظاہر سر توجہ سر نہیں کی گی بلکہ پا باطن کم پا قرآن تا متوجہ شا. نورتل القرآن ترتیلا واضح وایا پا قرآن واضح ویلو سرا واضح قرآن وایو دا دید وجنا دا دی آیت کریمہ نا استدلال نیولے دے پس سمولو دا الفاظ دا قرآن مانی معالمانو چاگی تجوید ویلے کی گی چا علم تجوید دا دیر لازمی دے چی دا قرآن الفاظ پا صحیح طریقہ بانی ویلے کی گی وائی انسان نورتل القرآن ترتیلا
قرآن بدو اقرأوا القرآن بلهون العرب قرآن چې دې په طرز د عربو باندې وایي نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي نو د قرآن بدا سه نه وای چې د پښتو د قرآن لوستلو سره فرق نه په پښتو کې به نه وای ارسو کنن سبا خلک په خپل ژبه قرآن نه قرآن په خسته आवाज سره وای نبی علیہ الصلوۃ والسلام وي خپل आवाजونه خسته کوي په قرآن باندې خسته आवाज سره قرآن وای سمره کې دی شي ورت او دارنګ صحیح طریقې سره الفاظ ادا کول نو ورت للقرآن ترتیلا واضح وای قرآن په واضح ویلو سره ان سنلقي عليك قولا ثقيلا انا سنلقي عليك قولا ثقيلا یقینا مونږه زرد چرالی کو پتا باندې قولا ثقيلا وینا درنا وینا پتا رالی کو انا سنلقي عليك قولا ثقيلا یعنی څه مطلب قم الليل د شپې الله ته درېګا د الله نه استقامت غواړه ولی زکا چې سنلقي عليك قولا ثقيلا تا باندې مونږ درون بوج را لیږو درنه وحی د تر لیږو قرآن د تر لیږو نو د دې بیان ډېر ګران کار دی نو د شپې الله ته ودرېږه انا سنلقي عليك قولا ثقيلا یقینا مونږه زر دې چې را لیږو په تا باندې وینا درنه وینا په تا باندې را لیږو د قرآن مجید ثقيل الله رب العزت قرآن ته ویل دی درنه وینا ورته الله رب العزت ویل ده یو خو په دې اعتبار سره دا درنه وینا ده لکه قتاده رحمه الله ذکر کوي وی ثقيل والله فرائضه وحدوده قسم په الله چې د قرآن فرایض او د قرآن احکامات ډیر زیات درانه دي قرآن احکامات دارنګي دویم دا چې العمل به ثقيل العمل به په هر څه عمل آسان دی خو په قرآن عمل ډیر ګران دی ځان ټینګول قرآن ته پکار دی سنلقي عليك قولا ثقيلا دا درنه وینا ده یعنی دا درون کتاب دی عمل کې راولا په دې اعتبار سره چې عمل په دې باندې وکا دارنګي بولو دریم قرآن چې دی انا سنلقي عليك قولا ثقيلا قرآن تعالی درنه وینا ویل دا ثقيل سړي په دې کې آغا الحلال والحرام قرآن کی چکم حلال حرام دی نو دا ډیر درنه وینا دا سنلقي عليك قولا ثقيلا درنه وینا یعنی ځان د دې د حرام او حلال سره بلد کا حرام ته حرام وایا حلال ته حلال وایا دا ډیر درنه وینا دا بل دا سلورم چې ثقيل له قرآن نو په مومن باندې هو ثقيل نه دی مومن هو ځان پرایز او تم تیار ساتي عمل کولو تم ځان تیار ساتي حلال او حرام او تم ځان ساتي نو محمد ابن کعب رحمه الله ذکر کوي و انا سنلقي عليك قولا ثقيلا و ثقيل على المنافقين دا قرآن ډیر دروند لګي په منافقانو باندې په مومن له ډیر خوان ور کوي خو په منافق باندې ډیر زیات دروند لګي منافق خپکیږي د قرآن په ویلو باندې منافق خپکیږي په دې باندې چې دا ولې دا صفا خبره کیږي دا غمر زونه ښکار کیږي د منافق نو انا سنلقي عليك قولا ثقيلا الله وی دا سه وینا د تر علیګم چې د منافقت به ښکار کیږي درنه وینا دا د منافقت به ښکار کیږي پینځم دا چې ثقيل چې دی نو دا په معنا د کریمون سره دی نو معنا بدش انا سنلقي عليك قولا ثقيلا یقینا زر دې چرالی ګمون پتا باندې قولا ثقيلا یو وینا ډیر عزت مند وینا د قرآن وینا ډیر د عزت وینا دا قرآن ډیر عزتمن کتاب دی نو څوک چې د قرآن سره په وښنو هغه خلق به عزتمندي ګوره چې کاغذ په عزتمن شو لا یمسه الا المطهرون دیله به او د انسان ګوته نه وروړي قرآن ته او دس کوي نو کاغذ په عزتمن شو نو دا تخته په عزتمن نشوا نو چې په کوم سینه کې قرآن پروت دی نو سینه به څومره عزتمن دی ثقيلا ډیر عزتمن دی وینا دا ډیر د عزت کتاب دی بل دا چې حسین ابن فضل رحمه الله ذکر کوي انا سنلقي عليك قولا ثقيلا الله وی رالی ګم پتا باندې یو وینا درنا
وی ثقیلا لا يحمله الا قلب مؤید بالتوفیق دا خود رنه وینا دا چې الله توفیق چالنی ورکړي نو دا غزړه دې تنر شروختلې درنه وینا دا صرف د الله په توفیق باندې و انسان قران زده کوي قران ته وکینی دارنګ و نفس مزینه بالتوحید هغه انسان چې په توحید باندې مین دی نو هغه په قران باندې مین ځکه دې کې توحید وضاحت دی توحید هر طرف هر شق خودل دی نو انا سنلقي عليك قولا ثقيلا یقینا رالی گو پتا بانی وینا درنا وینا پتا بانی رالی گو دارنگی ابن زید رحمہ اللہ ذکر کی وی ثقیلا هو واللہ ثقیل مبارکن قسم پا اللہ چی دا قرآن یو درنا او مبارک وینا دا دیر دا برکت والا وینا دا انا سنلقی علیک قولا ثقیلا او بیا وی هو والله ثقيل مبارك كما ثقل في الدنيا يثقل في الميزان يوم القيامه لکه څنګه چې په دنیا کې درنه وینا د قران دنو په قیامت پورس په میزان کې هم درون کتاب قرآنی یعنی څه مطلب کم چې حاملین د قران دي نو هغه عزتمن خلق دي نو په دنیا کې هم درانو نو چې قران سره پیوستي په آخرت کې هم درانی په آخرت کې هم دا درانه خلقي دا عزتمن خلق وي انا سنلقي عليك قولا ثقيلا او دا حدیث پاک کی راضی نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائے اهل القرآن هم اهل الله وخاصته دو قرآن والا خلق چکم دو قرآن زده کون کی دی قرآن سر محبت کون کی دی اهل الله وخاصته دا دا اللہ اهل دے خپل خلق دے او دا اللہ خاصان خلق دے دو قرآن والا دو قرآن سر ځان پیوس کئی دا یو ډیره عزتمند وینا ده انا سنلقي عليك قولا ثقيلا او عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا ذکر کئ چې دا قرآن ثقیل له دا د قرآن مجید چې دی کله نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته وحی کېدله وای دا دومره درنه وینا ده چې د نبی علیہ الصلوۃ والسلام په کوم اوخه مبارکه بناسو نو هغه اوخه مبارکه چې کله به وحی راتلله نو هغه اوخی بچی دین خو په کلاو کړي مضبوطه به ودرېدله خېټه به ښکته شوله د ډېر درنوالي نه دا دومره درانه وینا بل عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا ذکر کئ دا روایت په موطا کې امام مالک رحمہ اللہ ذکر کړی دی او بل عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا نے روایت دی چې وای ما نبی علیہ الصلوۃ والسلام لیدلو چې په یخنۍ کې نبی علیہ الصلوۃ والسلام باندې وحی راتلله نو نبی علیہ السلام د تندی مبارک نه بخولې شروع شوی ثقیلا دا دومره درنه وینا ده انا سنلقي عليك قولا ثقيلا یقینا رالی ګم پتا باندې وینا ډیر درنه ورتل القرآن ترتیلا او وایا قرآن په واضح ویلو سرا انا سنلقي عليك قولا ثقيلا یقینا زرد چرالی ګم پتا باندې وینا درنه یا دیمه معنا سنلقي عليك قولا ثقيلا زرد چرالی گمون پتا بنی وینا ډیر زیات عزت مندا واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین اللهم صل وسلم علی نبینا محمد الہ العالمین رسول اسماء اللہ دې موږ تاسو ټول د عمل کولو توفیق نصیب کړي الله رب العزت دې موږ تاسو ټول په خپل کتاب باندې پوهه کړي څومره مسلمانان رونه چې دا درس د قرآن مجید به هر اوري مینه محبت ورسره کوي یا دلته ناستي الله دې ټول دنیا او آخرت خسته کړي الله دې چام څومره شری حاجت دی الله دې ول خپل دربار نه پوره کړي څوک بیماران الله دې ول صحت نصیب کړي څوک قرضدار الله دې قرضونه ختم کړي چا به اتفاقی الله رب العزت دې اتفاق او اتحاد په خپل میس کې پیدا کړي الله رب العزت د ټولو پزړونو باندې تعلیم الله د ټولو شری حاجت خپل دربار نه پوره کړي الله دې زموږ استاد د ټولو د قرآن او سنت خدمت والی الله دې قرآن مجید زموږ استاد د پاره په ورځ د قیامت شفاعت کوونکی وګرځي الله دې زموږ استاد اخر خاتمه په ایمان کې الله دې موږ تاسو د عذاب قبر د عذاب د جهنم نو ساتي ربنا تقبل منا انك انت السميع